دغه کراتو چې سمول تاسو سکول دغه تا نور څه صورت حاله ما وزیر جماعتونو او جانو بار روان دي نو را دغه جماعتونو او جانو ته مننه روانونه غوښنه روان شو په سې کې نه استو یک دم د مونږ په سې والو د په کوم شته چې دا بلاستو او فوټو شو ګرموته د دې سې مو ته تا په پته لې وی شي چې په دې باندې یو روان ته نو وایي چې په خپل خپل کې چې دا وګورې چې تاسو کومه مسلمانانه کلمه وايي پښتانه انډیا نه بولي راغلي نه کاپ کرایي کلمه طاقت ورا سره وو ټول ویلې بال بال بس چې دا واګانې له کلمه طاقت ای پی سی والو اتا دا دا وخه بچکی دا د کلمه طاقت کړه چې دا واګانې موږ سره ډیر خلک دعا دي ډیر پښتانه خو نه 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 منته دعا کوي اوس کوم دږي دا کوم خلک چې دا سه پیخې کوي دا خلکو باره کې سوایي نو باندې هغه د ژوند مې چې دوه د خیال دی خدای چې دا زمون خدای نو غني دا مون دوه د خیال دی دوه خو مون باندې اور لمبې تیرې کړې خدای پاک جنت ترا وسمه جون نه راغله خدای زمون لا خبر شین چې دې جوړونه یو هغه ساتي د دنیا وم ساتي ډېر مهرباني ستاسو خوشاله مهرباني